ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته رچ نن مونږ ملمانی او د امیر حیدر خان هوتی صاحب نن به مونږ هغې سره خبرې اترې کوو د هغې د ذاتي ژوند باندې د هغې سیاسي ژوند باندې او زیات کوشش به کوو چې د هغې خبرې انفارمل د هغې په ذاتي ژوند باندې زیاتې کړو راځئ چې اورو چې هغې څه وایي هوتی صاحب لږ شانتې خپل د ذاتي ژوند په حواله شروع به کوو ستاسو د پیدایش نه چې ستاسو پیدایش کوم ځای کې شوې دی تاسو لوی شوې کوم ځای کې ما پیدایش تاریخ چې کوم دی چې هغه چکلا ہوتی ہاؤس تا اورسیدو نو امیر حیدر خان ہوتی مونگ دا پارا دا خپل کور نا راو وتو بیا دا روٹے ٹائم ہو او مونگ روٹے او خواڑا آغویز مونگ دا پارا دا گرانو کتن کو سنگج تاوستا پتر چنن مونگا ملمانی او دا امیر حیدر خان ہوتی سیب نن به مونږ هغې سره خبرې اترې کوو د هغې د ذاتي ژوند باندې د هغې سیاسي ژوند باندې او زیات کوشش به کوو چې د هغې خبرې انفارمل د هغې په ذاتي ژوند باندې زیاتې کړو راځئ چې اورو چې هغې څه وایي هوتی صاحب لږ شانتې خپل د ذاتي ژوند په حواله شروع به کوو ستاسو د پیدایش نه چې ستاسو پیدایش کوم ځای کې شوې دی تاسو لوی شوې کوم ځای کې ما پیدایش تاریخ چې کوم دی چې هغه 5 February 1971 او پیدائش زما دلته پخپل کلی وطن کې پخپل صوبہ کې زما پیدائش شوې ده ابتدائی تعلیم چې کوم دی نو هغه ما اول پریزنٹیشن کانوینٹ سکول رسال پور نه حاصل کړو تقریبا دوه درې کال او هغه نه پس بیا زه لاړم ایچ ایس ایم کالج لاہور ته او تقریبا د 1991 پورې بیا زه په ایچ ایس ایم کالج لاہور کې وم د سکول پرورش او د استادانو د حدا پورې زما پرورش په دې دواړو ادارو کې شوې دي بالخصوص د ژوند ډېر وخت چې کوم دی هغه ما په ایجسن کالج کې تیر کړی دی او ظاهره خبردار چې د کور پرورش چې کوم دی نو هغه د کور مشرانو کړی دی او بالخصوص چې څنګه د هرې مور اهمیت وي او د هغې یو کردار د بچو د پرورش په حواله نو زما په پرورش کې همدغه اهم کردار زما مور ادا کړی دی صحیح دین علاوه چې خپل ستاسو چې کوم ذاتی ژوند دی هغه کې ستاسو واده په حواله چې کوم دی هغه باندې تاسو کو خبرې کول غواړي زما واده هغه تاریخ خو زما په خیال هر سړی کوشش کوي چې ډېر بیا یاد نه کی او بهرحال زما واده چې کوم دی را په 1995 کې شوی او چونکی زمونږ په کورنۍ کې د ارینج میریجز چې کوم دی کنسپټ زیات دی نو زما واده چې کوم دی نو زما په خپل خاندان کې شوې دی او تش زما هغه دا رشته یوه نه و سره بلکې زمونږ د مشرانو خپل منځ کې ډېرې نږدې رشتې وې او نن له خیره درې بچې مې دي او واده چې کوم دی نو هغه له خیره هغه ژوند مې له کامیابۍ سره دی و ساته پورې جاری روان دی له خیره داسې ویل کیږي هوتی صاحب چې د انسان ژوند د مینې نه بغیر نیمګړی تاسو څه خیال دی ستاسو خپل ذاتي ژوند ته ګورئ ستاسو د مینې لایف او ماغه چې کوم چرته ستاسو واده شوی دی که د هغې نه علاوه ستاسو د مینې ژوند شته ګورئ داسې چل دی چې د مینې نه بغیر خو د انسان ژوند نیمګړی دی بلکې د ژوند تصور نشته او تش دغه یوه رشته نه ده چې موږ په هغې مینه ډیفاین کړو د یو بچی د خپل مور سره د خپل پلار سره چې کومه تعلق دی او کومه رشته ده او کومه مینه ده دا هغې یو خپل ښایست دی د هغې یو خپل رنګ دی
دغه شانتی درونو ترمنځ چې کوم امینه دا غي او خپل خایص او یو خپل رنگ دی درور او د خور ترمنځ چې کوم امینه یو کوم رشتي دا غي یو خپل خایص دی او ظاهر خبره دا ده چې د یو خزي او خاوند کوم رشتہ د اغي بنیادم چې کوم دین هغه په اعتماد دی هغه په احترام دی او هغه په مینه مانی دی نو چې څنګه یو نارمل انسان یو عام انسان په کوم لحاظ او په کومه طریقه په دې رشتو کې تړلی شي زم یو عام انسان یم او په هغه طریقه په دې رشتو کې له خیره تړلې شوې ما او د الله شکر ادا کوم چې دا رشتې چې کومې دي د رشتو په وجه باندې الله تعالی رااله یو ښه ژوند را کړی دی او د دغه رشتو په بنیاد باندې ډېر ښه ژوند تیر شو د هغې نه علاوه کمانه تپوس کوي نو زما مینه تشته ذاتی رشتو پورې محدود نه را بلکې چونکې زما پرورش په یو سیاسي کور کې شوې دی نو د روزي اول نه چې کله نه زه په خبت پوه شوې ما نو ما د دې خپل سوچ او د خپل فکر او د مشرانو له نظریې سره او بیا د خپلو مرګرو سره هم د مینې یو رشته پاللې ده او هغه مینه هم زما د پاره ډېر لوی اهمیت لري او یو ډېر لوی مقام او حیثیت لري د نور پخا ویډیو لپاره زموږ پښتو رن چینل سبسکرایب کړئ او ورسره نږدې بیل آیکن هم پرېس کړئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاو شي څنګه تاسو وایئ چې تاسو سیاسي کورنۍ کې تاسو لوی شوی یو بیک گراوند تاسو مکمل سیاسي کورنۍ سره دی تاسو خپل تربیت چې کوم دی سیاسي تربیت هغه تاسو په خیال کې داغي کې چا ډیر زیات لاس دی ما نه که تاسو تپوس کوي نو زه به دا ویم چې بے شک اول خو زما د کور د ټولو مشرانو په هغې کې لاس دی زما د کور ټول مشران چې کوم دي کم او پیش چونکې هغې په مختلف وختونو کې سیاست کړی دی او په ډېرو ذمهوارو حدو باندې پاتې شوي دي نو ظاهره خبره دا ده چې انسان د خپلو مشرانو نه اول زده کړه کوي او ما هم ډېره زده کړه کړې ده خو د هغې سره سره به دا ویم چې زما خوشقسمتي دا وه چې په یو داسې جومات کې په یو داسې پاټۍ کې په یو داسې تحریک سره زه وابسته وم چې هغه په خپله یو انسټیټیوشن دی یو اداره ده د عوامي نیشنل پاټۍ د ورکر په حیثیت د عوامي نیشنل پاټۍ د یو تنظیمي عہدیدار په حیثیت چې کوم ماحول ما ته دستیاب و زما په خیال چې ټولو کې لوی ټریننګ زما د عوامي نیشنل پارټۍ سیاست کړی دی او ټولو کې لوی ټریننګ او پرورش چې کوم زما سیاسي دی هغه د عوامي نیشنل پارټۍ ادارو کړی دی او هغه منشور کړی دی او هغه نظریې کړی دی چې د کوم بنیاد باچا خان بابا یې خو صحیح داسې څنګه چې تاسو مطلب ټول سیاسي کورنۍ چې دا هغه ټول وخت په وخت د مختلف سیاسي دغه نتیر شوی دی جیلونه هم پکې خوړل دي جیله وطنه هم دغه شوي نو تاسو خو هغه وخت کې یا چې کوم وخت کې هغې ته داسې نه مطلب جیل ته تلل یا جیله وطنه کول تاسو هغې حصه جوړه شوې ہے سر ما په خپله خو دې سات پورې جیل نه لري تیر کړې او زمونږ د وخت سیاست هم هغه اوس نه دی چې کوم مخ کې سیاستونو یو وخت داسې هو چې ظاهره خبره چې د پاکستان سیاسي کلچر داسې هو چې هغې کې بس سیاسي مخالفین بندیوان کړی شو او ډېرې سختو سره باغی مخامخ وو بلکې د خپلو مشرانو تکلیفات زمونږ تش د پاکستان د جوړېدو نه پس نه بلکې د پاکستان د جوړېدو نه مخکې چې کله د انګریز خلاف تحریکونو هغه وخت هم مشرانو جیلونو ته تېرېدي او ډېرې سختۍ برداشت کړي دي ټولو خدای خدمتګارو ډېرې زیاتې سختۍ برداشت کړي دي او بیا د پاکستان زمونږ د ملک ته جوړېدو نه پس هم د پاټۍ د هر امیر جابر خلاف چونکې یو تحریک چلولې دی او د هغې یو موثره برخه او حصه پاتې شوې ده نو په دې وجه باندې هغه سختې لیدلې دي نو ما به ذاتې خود خو جیل نه لري تیر کړی خو چونکې چې وړکوټ یو ما هغه وخت کې د بټو صاحب خلاف یو تحریک روان و او د هغې تحریک په نتیجه کې زما والد صاحب جلا وطن و هغه په افغانستان کې و نیکه مې چې کوم او خدای بخلی ولی خان بابا هغه په جیل کې و هغه ملاقاتونه مې لږ ډېر یاد شي چې کله به مونږ د پنډۍ جیل ته تلو د هغه ملاقات لا اسفندیار خان په خپله په جیل کې او د هغه له چې کله د پېښور او د هریپور جیل ته تلو نو هغه ملاقاتونه مې لږ ډېر یاد شي په کور کې دننه چې به کوم مشران نظر بند شو هغه وختونه مې یاد شي نو په خپله خو مې عملا جیل نه دی تیر کړی خو دا چې هر څه مې لیدلي دي او د هغې د هغې درد او د تکلیف هغه احساس هم راته په هغه وخت شوی او دومره پوهېدم کم از کم دومره عمر او پوهېدم چې پوهېدم چې دا مشران چې کوم دي نو دې وخت کې د یو کاز دپاره لګیا دي او یو سختې سره مخامخ دي او هغه سختي لګیا ده برداشت کوي
عوامی نیشنل پارٹی چې کوم ده هغه په دې وخت کې د مختلف لکه داسې سخت حالاتو نه تیریږي لګیا ده نو په دې حالاتو کې چې مختلف قسم چیلنجز راځي او را روان دي ستاسو په خیال کې ټول نه غټ چیلنج تاسو لپاره څه دی یا ستاسو پارټۍ لپاره څه دی ګوره د عوامی نیشنل پارټۍ ته چې کوم چیلنج دې وخت کې دي نو هغه چیلنج تش عوامی نیشنل پارټۍ پورې محدود نه دی خو چونکہ عوامی نیشنل پارٹی د پختنو نمائندہ جماعت تے نو ظاہر خبر ادا دے چہ دا اغه چیلنج په مخریوی کې یاد اغه په مقابله کې ټولو کې اهم کردار چې کم دی اغه د عوامی نیشنل پارٹی دے او د اثرات چې دا اغه کم دی نو دا اغه اول مخامختیا عوامی نیشنل پارٹی کې یو ظاہر خبر چې ټول اولس هم لګیا دا اغه اثرات ہونا چې کم دی نو دا اغه مبرنری اول یو ستړي خو زمنګا د ټولو پښتنو د خپل پہچان په حواله وا د خپل صوبوي حقوق په حواله وا د اتلسم ترمیم په نتیجه کې خو الله کرم وکړ او په هغه حواله خو ډیره حد پورې کامیابی نصیب شوه دې وخت کې چې زکم چیلنجز وینم د ټولو کڼوم به چیلنج کم دی هغه د انتها پسند دی د دهشت کرتے دی چې هغه تش عوامی نیشنل پارٹی نه هغه تش پښتونخوا نه تش قبایلی سیمه نه بلکې دا ټول خطه چې کم ده نو دا هغه متاثر کړي دا او منفی اثرات دي دا هغه او موږ هغه سره تړلې تړلې خبرې چې کم بیا دي نو زمونږ د دلته کې د صحت د سہولتونو کمې زمونږ روزګار مناسب دلته کې مواقع دستیاب نه دي دا هغه سره د تعلیم په حواله ډېر مزید نور د ستړې کولو ضرورت دی اغه اکنامک اکټیویټي او جاب اپورچونټیز بد قسمت نه اوسم د حالات په وجه زمون په سیمه کې نشته لري چې کوم پکار دي چې په یو معاشر کې وي د خلکو لپاره چې غي مناسب ترقیو کی خو به سه کتا سمانه تاسو کوي چې یو واحد چیلنج کوم دی وخت کې دی نو زه به دا وایم چې اغه انتها پسندیده او اغه دهشت کرتی دا خو چې یو الزام چې پتا سمانه لګي اغه دا چې وی چې دی خپل دورې حکومت کې زیات توجه چې خپل علاقې له یعنی مردان لور کړی دا هغه تاسو څنګه جسټیفای کوي هغه څه داسې جسټیفای کوم چې ظاهر خبردار چې د هرې صوبې بجټ یا انوال ډیولپمنٹ پلان یا پروګرام چې کوم دی هغه صدا سے ډاکومنٹ نه لري چې هغه د خلکو د نظر نه پناوي یا هغه څوک کتی نشي د 2008 نوال تر 2013 پورې په دې 15 کال کې چې کم 15 بجټس موږ پیښ کړی دی او هغه کې چې کم انوال ډیولپمنٹ پلانز موږ منزور کړی دی اغه دستاویزات مې نه موجود دي اغه ډاکومنټس که څوک راوالي او وی ګوري نو زما په خیال اغه نه بدان دازو شي چې دلته کې آیا ما په یو مخصوص علاقې کې صرف زیات کار کړی دی او کنه پټوله پښتونخوا کې کار زیات شوی دی مردان ته تش اغه مر برخه مې لو شوی دا چې کوم د مردان حقو د دې صوبې د دوی مې ضلع لوی ضلع په حیثیت اغه نه سیوا مردان ته حق نه مې لو شي زبته شو مثال تاسو لپاره درکم نن دا خبره کیږي چې په مردان کې یونیورسيټي جوړه شوې ده او شکر الحمدلله یونیورسيټي شته په هغه کې تقریبا نوني مت زر بچي سبق هم وي خو ته شو مردان کې یونیورسيټي نه جوړه شوې زمونږ د حکومت نمخ کې پښپېته کال کې نه یونیورسيټي جوړه شوې زمونږ په حکومت کې اضافي اته نور یونیورسيټي موږ جوړ کړې او دا یونیورسيټي د مردان علاوه موږ په کرک کې جوړ کړې په هری پور کې جوړ کړې په خبر کې جوړ کړې دیر سوات بونیر د چترال پورې مون کیمپسز کولاو کړل نو ظاهر خبر راځي چې د ټولي صوبې خدمت په دی حواله شوی دی دغه شانتي کده ګل کالج تاسو مثال والے نو په مردان کې وسلور پینځه جوړ شوی خو په ټوله صوبه کې شکر الحمدلله مونږه شپک سلويخ د جنکو کالجونه جوړ کړ خپل وخت کې او شپک سلويخ تعداد هم چې تاسو ته وایم چې په شپې ته کال کې زمنګ د حکومت نمخ کې شپک سلويخ جوړ شو او دا الله په فضل په 15 کال کې موږ شپږ سرویخ مو جوړل بیسیکلی د ټولي صوبې ډیولپمنٹ بجټ چې کم دی د ان اف سی اوارد په نتیجه کې چې کم کامیاب مذاکرات موږ وکړل زمونږ د صوبې ډیولپمنٹ بجټ ډیر زیات سیوا شو په یو کال کې دننه دننه 78% چې دا د دې صوبې په تاریخ کې ریکارډ دی نه چرته مخکې دومره اضافه شوی او نه زه بیا وینم چې بیا به وشي دا په یو فائنانشل ایئر کې 78% زموږ ډیولپمنٹ بجټ انکریز شو ظاهر خبر راځي چې دا غي اثرات په ټولو صوبو ټولو صوبې کې بیا اضافي وسایل دستیاب چې د خلکو خدمت پیو شي یو څنګه چې تاسو وایئ چې د جنکو تعلیم په حواله خبر وکا کومه تاریخ ته ګورو نو په 1932 کې باچا خان خپل لور لا اجازه ورکړي چې بهر تعلیم نه لاړ شي
خو اوس هم په پښتنو بعض سیمو کې بعض علاقو کې چې کوم دي الته جنکو تر تعلیم لغه مطلب اجازت نشته انسټیټیوشنز خو جوړ شو خو اجازت هغه شانته نه ملاویږي یا هغه ریشو نه زیاتیږي لګیره دی وخت کې د ورلد بینک رپورٹ په مطابق 62% ماشومان پرائمری لیول باندې بهر دي د دې په حواله تاسو سره غواړم زما په خیال دوه شونه دي کې هم دي یو خدا چې د تعلیم په اهمیت په حواله باندې اوسم هغه احساس او هغه اویرنس هغه مر نشته چې څومره زمنګ په معاشره کې دی وخت پکار دی دا احساس په خپل خلکو لور کول پکاري دا اویرنس پیدا کول پکار دی چې د جنکو تعلیم ډیر ضروری دی زه به دا ویم چې د الکانو د تعلیم د جنکو تعلیم ضروری دی ځکه چې د یو کامیاب کور ضمانت یو تعلیم یافته مور وي او چې مور تعلیم یافته نه وي نو ظاهره خبره چې د بچو پرورش په هغه انداز او په هغه طریقه نشي کولی چې په کوم انداز او په کومه طریقه پکار دی نو یو خو اویرنس زمنګ کلچر چې کوم لګیا دی ورو بدلیږي شکر الحمدلله او بل ډخت زمنګ خلکو معاشي حالات په کورونو کې چونکه ضرورتونه ډيري غټه والا کمی ضرورتونه زیات وي وسایل کم وي نو ظاهر خبردار چې الته کې بیا اغي خپل حساب کتاب کوي نو بیا به زه وایم چې خبره د ترجیحات او د خپل کور کې دندنه بد قسمت نه اوسم ترجیحات د بازي خلکو داسي چې دا خو جنې د خیر د کدي سبب کوم نه وینو سفرک نه کوي الگ پکار دی چې سبق وي الگ سه هنر زدکی پر روزگار مانشی پس کورنو کې اوسم دا کنسپټ ته او دا سوچ ته د دې سوچ بدلول موږ ته ضرورت دی یو بل چې کوم ایشو دا چې خلک چې کوم سوچ کوي اغي په حوالہ غ خلک وي چې په پاټې په حوالہ اغي دا سه سوچ کوي چې ویژنری خلک چې کم خلکو ویژن لرلو اغه خلک اوس په پاټې کې کم دي او نور خلک بکه زیات شوي د دې په حوالہ تاسو خپل څه رائے دی کور داسې چل دی چې وخت سره سره چې کوم دی نو ظاهر خبردار قدرت یو عمل دی په یو پاټې او په یو تحریک کې مسلسل یو مشر خو پاتې کیدی نشي ځکه چې مرګ حق دی او ظاهر خبردار چې هر سړی په خپل وخت خپل کنټریبیوشن خپل ستړي او کی او بیا چې اغه اننګز ختم شي نو بل اننګز شروع شي ولی خان بابا د خو یو بخي هغه ټولو مردا خبره کوله اغه به وی چې کزما کمپیریزن خلک د باچا خان بابا سره کوي مدا بزیاتی وي ځکه چې د باچا خان بابا سره زما کمپیریزن کی دی نشي باچا خان بابا چې کوم دی نو د اغه یو خپل شخصیت او د باچا خان بابا یو خپل استړی او یو خپل جدوجہد او سره دی چې د ولی خان بابا اوم یو ډیر الوی استړی او جدوجہد خو ولی خان بابا په خپل دا خبره کوله زمونږه مرکزی مشر او زمونږه د کاروان سالار اسفندیار خان په خپل سوسو زړه دا خبره کړی دا چې زما کمپیریزن ک تاسو را باچا خان بابا سره کوي او د ولی خان بابا سره کوي نو دا بزیاتی وی زکه چې د اغي او زما کمپیریزن کی دی نشي خو د اغي باوجود ک تاسو وګورئ نو د ویژن چې سو پورې تعلق دی نو د باچا خان بابا او بیا د ولی خان بابا چې کوم ستړي و بنیادی طور اغا د دې پښتنې خاورې د خدمت لپاره و د پہچان په حواله و او چې کوم حقوقو نه موږ محروم وو د اغه په حواله د اغي سټرګل پاتې شوی دی که تاسو وګورئ د ایجوکیشن په حواله تاسو د باچا خان بابا ذکر وکړو څنګه ما تاسو ته چې دا اسفندیار خان او پاتې د مشرانو ویژن او چې ته یونیورسيټي جوړ شوې دا د اغي ویژن او چې شپږ سلوي کالجونه جوړ شو دا د اغي ویژن او چې روخانه پښتونخوا او ستوري د پښتونخوا پروګرامز موږ په خپل صوبه کې د تعلیم په میدان کې لانچ کړل دا د اسفندیار خان او نورو مشرانو ویژن او چې د روزګار په حواله باندې موږ باچا خان خپل روزګار سکیم لانچ کړ موږ هنرمند روزګار سکیم لانچ کړ دا هم د اسفندیار خان او د مشرانو ویژن او دی چې صوبې ته له خیر خپل شناخت خپل نوم ملو شو دا هم د اسفندیار خان دی ویژن دی او د مشرانو ویژن دی چې د ان اف سی اوارد په نتیجه کې اربونو روپۍ اضافي وسایل موږ ته دستیاب شو او د هغه سره سره 18th امندمنت په نتیجه کې دومره پروینشل اټانمي په ډومبني ځل باندې صوبې ته ملو شو چې د هغه تصور مخ کې چانه شو کولی صحیح د دې نه علاوه چې تاسو خپل رائے چې د پارٹی جوړول یا د پارٹی د ورکرز تربیت کول زیات مهمه خبره ده کنه اقتدار کې راتلل زیات مهم دي نه جی په هر لحاظ په هر اعتبار پارٹی جوړول ضروری دي د پارٹی مضبوطیا چې کوم ده نو هغه اصلي قوت او طاقت ده او د پارٹی د ورکر بیداری چې کوم ده او هغه له جایز مقام او حیثیت چې ورکول دی هغه د هر پارٹی اصلي اساسه ده او ګټه هم ده حکومتونه تلو راتلو والے شونه دي ټول عمر خلک په حکومت کې نه وي خو چې د سیاسي پارٹی خپل قوت وي او ورکر چې کوم وي هغه بیدار وي او ورکر دا غړي چې زما په پارٹی کې عزت شته او زما د رائے اهمیت شته هغه پارٹی کامیابی وي نو ترجیح او اهمیت زما په نظر
د پارټي او د پارټي د سیاست ته حکومتونه او اسمبلی دا سیکنډري شو مږي د غنی خان په شانته یو عظیم شاعر چې په خاندان کې موجود وي نو خامخا ادب سره لږ ډیر تعلق خو به ستاسو د اورېدو د هدا پورې او د خ لیک او د وینا اپریشیټ کولو د هدا پورې بالکل د تړونو مشتري لخيره پخپل را له خوده دغه قابلیت خوبی نظر راکړي کاش کرا کړي وا خدا فریدو د هدا پورې د اپریشیټ کولو د هدا پورې بالکل شتري خدا سے دغه کی چې سونه لیډرز پاتې شي په دنیا کې هغه هميشه د جون په یو وخت کې خپل بایوګرافي یا خپل د جون حالات په غو کتاب خامخا لیکي دې باره کې څه خیال شي فلال خو مې داسې سوچ نه ده کړی البته یو سوچ مې ضرور کړی دی زه خو د پټه یو ادنا کارکونه ما لیډران په ډیر وی خلکې خدا سوچ میں ضرور کڑے دے چپ ہر پروفیشن کے دا ریٹائرمنٹ ایج مقرر دے اس پورے پا سیاست کے دا ریٹائرمنٹ ایج مقرر نہ کرے شو کہ جند وفا اکڑا و خیر ہو ندا میں ضرور سوچ کڑے دے ادا میں خپل ذہن دے چپ یو مناسب وقت پکلارا ہر کلے چے یو خاص عمر تک اور رسیدم نو باقاعدہ باضابطہ بیا دا ایکٹیو پالیٹکس نہ دا ریٹائرمنٹ اعلان کوم او کدی شي بیا هغه هغه مناسب موقع چې سلګ ډیر لیکل بیا وکم دا ګڼل کی چې یو ښه لیډر یا رهنما چې هغه یو ښه ریډر مې هغه کتابونه لولي تاسو اخرنه کتاب کوم یو لوستل دی ما اخرنه کتاب چې کوم لوستل دی نو هغه د افغان چې کوم معاملات دي د افغانستان او پاکستان په حواله باندې پاغه معنی ما کتاب لوستیو یو انګریز لیکلو او د دې تقریبا زما په خیال چې کم از کم یو شپږ میاشتې بکیږي چې هغه کتاب مې لوستیو بیا په دې ته یو شپږ میاشتو کې مې کتابونه نه دی لوستي خو ډیر کتابونه مې داسې لوستري او زیات تر چې کم ما لوستري کتابونه نو هغه د تاریخ په حواله چې کم کتابونه لري نو شوق مې دغه سره دی چې د تاریخ په حواله کم کتابونه لري چې هغه وګورم هغه وېما چې تاریخ نه ځان خبر کم او د تاریخ نه تش سړی ځان خبر نه کی بلکې د تاریخ نه ډیر زده کړم انسان کولی شي د کتابونو په فارم کې دغه لګ ډیر زما شوق شته او زیات چې کوم په تاریخ په حواله ما خپل کوشش کړی دی د خپل زده کړې په حواله نو هغه په ډاکومنټډ فارم کې مختلف ډاکومنټریز په ویډیو فارم کې چونکې دی وخت کې موجود دي هغه مې کتلی دي او هغه کنټینیو سیریز ګورم لګیم چې ځان پدې پوي کوچې پدې دنیا کې په مختلف وختونو مختلف امپایر جوړ شوې دي څنګه جوړ شو څنګه انوار شو مختلف سیویلایزیشن راغلي دي هغه خپل اروج ته څنګه ورسېدل او هغه زوال څنګه راغی بیا نو دغه حد پورې مې ضروري یو خپل شوق شته دا څنګه ګڼل کیږي چې د موسیقي چې د روح غذا وي نو سونه حد پورې ستاسو شوق لري د موسیقي سره کافي ډېر خو چونکه وخت ډېر اوس نه ملاويږي که خو چې څومره وخت هم فارغ وي نو اورم بالکل خو میوزیک اورم خو د نن سبا میوزیک نه اورم د نن سبا میوزیک لملا ټیسټ نه ډیولپ کړي خو چې کم د تیر وختونو د زړو وختونو میوزیک ته هغه د شوق سره اورم بالکل اورم انډین میوزیک چې کم سنگز دی هغه ما اورم او خپل پښتانه چې کم زمونږه دی هغه اوم اورم فلال خو کمانه تاسو کې نو زما ځي موارد داسې دي چې د سار نواله تر د ماخام پورې سیاست او خدمت ډیر کم وخت خپل ځان له ملو شي او هغه کم وخت بیا زه کوشش کوم چې سلګ ډیر خپل ډیلی روټین ایکسرسایز وکما سلګ ډیر وخت ډیر لږ وخت چې کم کې دي شي ممکن یې غو بچول ور کما او کبیا پکې نورم چرته داسې غنیمت یو څه وخت ملو شي نو بیا چې مې څنګه تاسو ته وخت یې ذکر وکړو چې بیا کوشش تا کوم چې چرته خو تاریخ په حواله خ ډاکومنټریز چې کومي هغه ګورم شوق سره څنګه چې تاسو د خدمت خبر وکا دی وخت کې تاسو پبلک لایف چې کوم دی هغه کې تاسو سونه ټایم ورکوي خپل ولسلا زه خو بدوې ما چې تقریبا سار نه والا ما خام پورې ځکه چې ډیر لوی ځمواري اوس چې کوم زما د عوامي نشتل پاتې د صوبې د صدر په حیثیت اغه زما په زموارو کې چونکه ډیره اضافه وشو او په اغه حواله زما په اکټیویټیز کې ډیره اضافه وشو
نو مردان کې خو زروز دوا دلته کې خپل ستړي او خپل حالې زری کو او نور دا غي نه علاوه چې کم دي نو په نور صوبه کې اوس لګي ایو خاص کر زمونږ انتخاب چې و شنو هغه خو د روزي میا شراله ورپسې خو اختر نه پس اوس مونږ خپل اکټیویټیز شروع کړی نو کافی وخت زما داسي چې هغه تقریبا زیات وخت چې هغه د عوامي نشتل پارټي د تنظیمي زموارو په حواله او د خپل اولسي سیاست او د اولسي خدمت په حواله دغه چې کوم د یو نارمل انسان د پاره د آرام او د خوب شپه وګو غنټې دي هغه راته داسې مېلو شي چې هغه ظاهره خبره چې هغه د هر انسان یو بنیادی ریکوایرمنټ دی کني نور ټول چې کوم دی نو تنظیمي او سیاسي زموارې دي سپیسیفیکلی ستاسو دور حکومت کې چې کوم ستاسو کنټریبیوشن دی هغه راته وایي تاسو چل دیجی چې په دې حواله باندې زما دا عادت دی چې ټول عمر داسې او آئنده به ان شاء الله امید دا کوم چې داسې بھائی چې ما چرې د خپل ذات د پروموټ کولو کوشش نه دی کړی او نه چرته په خپل ذات کې انټرسټډ پاتې شوی ما د عوامي نیشنل پارټي په حکومت کې که څه ښېګړه د خلکو شوي نو دا کریډټ ما ته یعنی حیدر ته نه ځي دا کریډټ عوامي نیشنل پارټي ته ځي او دا کریډټ د عوامي نیشنل پارټي لیډرشپ ته ځي نه زه دا کریډټ کلیم کوم او نه دا کریډټ زما کیږي زما په نظر باندې زما وایي چې زه پارټي یو کار کوم او اصلی که اهمیت ته یا حیثیت ته او یا وزن ده نو را د عوامي نیشنل پارټي د هغه ورکر دی چې هغه په هر سخت کې د پارټي سره وفا کړی ده دا د عوامي نیشنل پارټي د هغه تنظیمونو دي چې هغه په هر وخت کې پارټي منظم ساتلی ده او دا د عوامي نیشنل پارټي د هغه قیادت ته چې هغه په هر قسم حالاتو کې د پارټي رهنمایي کړی ده او ټول ناول کمال دا د هغه سوچ او د هغه نظریې چې د کوم بنیاد باچا خان بابا یې شو زما غونتی د سړی د ذات په دې کې د کریډټ کلیم کولو ایس گنجائش نشته 1920 کې 1930 کې خدای خدمتگار جوړیږي 100,000 فوج جوړیږي عدم تشدد باندې یقین ساتلو والا خلک جوړیږي اوس پښتانه تشدد طرف ته زیات مایل دي خلک دا ګڼي او کې دي شیدا سیستا سو خپل سب رائے ده تاسو چل دی چې اغه وخوم کلا باچا خان بابا د دې تحریک بنیاد کې خو د نو بنیادی غرض هم داو چې پښتنو کې هغه وخت په بعضې معاملاتو کې انتها پسندی وا د تعلیم په حواله باندې د خلکو دلچسپي ډېره نه وه معاشرے کې چې کوم بنیادی خوبه پکار دي یا په معاشرے کې دننه چې کوم بنیادی تبدیلی پکار دي د پرمختګ په حواله د هغې کمی هغه محسوس کو د الله د مخلوق خدمت د الله د رضا لپاره د دغه کنسپټ مانی باچا خان بابا روت او د ټولو نلوی دا چې هغه وخت کې مونږه غلامان یو دلته انګریز په مونږ مسلط او د هغه آزادۍ لپاره هغه یو تحریکو چلو پښتنو کې د اویرنس کریټ کولو لپاره هغه تحریکو چلو پښتنو کې د تعلیم اهمیت چې کوم دی د هغې د احساس لپاره هغه یو تحریکو چلو دے حالاتو کې کتا سمانه تپوسو کې چې هغه تحریک سره دا غي ډیر مثبت اثرات و بالکل خو وخت سره سره به زده وایم چې دوباره کدا د تشدد الیمنت ښکار شوی دی زه پښتانه د دې لپاره ذمہوار نه ګڼم نن د قبایلی سیمې خبره کیږي یو وخت دا سه او چې په قبایلی سیمه کې با یو سړی د شپې 2 بجې د یو کری نه بل کلی ته نو هغه به ډیر اطمینان سره خپل سفر کو کد دوه کسانو به دشمنیم وا خو چې زنانه به وچا سره وې نو په هغه دشمن به خپل حمله نه کوله کد دوه کورنو به ډیره سخت دشمنیم وا خو چې ملما به د دشمن سره چا اولی دنو په خپل دشمن باندې به حمله نه کوله جرګې به کېدلې جرګې به مشران کولې او ملکانانو به کولې او زمونږ د ریواجو د دستور مطابق به جرګې کېدلې او ډیر مناسب ماحول روانو مشکل چې کوم بنیادی طور پیدا شو هغه دا چې کله د روس افغانستان ته رادن نه شو او بیا د روس خلاف امریکای دلته یو محاذ جوړ کړ او موږ ټولو ته پیغام دا راکړی شو چې دا د روس خلاف اوس یو جهاد دی هغه وخت کې باچا خان بابا مینتونه خلکو ته وکړل چې دا د روس او د امریکای جنگ دی دا جهاد نه دی بهرحال دا دهشتګردي او انتها پسندي دا موږ په خپلو خلکو په خپله مسلط کړه زه به دا وایم چې دا موږ د دنیا د ګټ ګټ نه را امپورټ کړه دا د دنیا د ګټ ګټ نه مونږ امپورټ کړه او دا په خپل قبایلی سیمه کې په خپل پښتنو په خپل پښتونخوا کې په خپل خلکو مونږ په خپل مسلط کړه نو ظاهره خبردار چې دا دومره لوی تبدیلی راشي
نو عام اولس دا غی دا اثراتو نا چکم دے بیا مبارن نشی پاتے کے دے دا غی اثرات بیا پا عام اولس مانی بی نن هم کا دغا ایلیمنٹس او دا انڈیکلیرڈ ون تے تھرڈ ورلڈ وار چے دلتا روان دے او دا بیرونی مداخلتو نا دا که ختم شو نو زما په خیال چې پښتانه په خپله چې کوم دی پورم نه قوم دی هغې تشدد نه خوښوي خو حالات او واقعاتو چې کوم دی او د نورو خلکو غلطو پالیسو چې کوم دی نن پښتانه د حالاتو سره مخامخ کړي. موجوده سیاسي حالات دھرنې تبدیلی د دې باره کې ستاسو خپل رائے ده؟ احتجاج کول د هر پارټۍ بنیادی حق دی. پاکستان کې دلتا یو جمہوری نظام دے او پر جمہوری نظام کے پر جمہوریت کے احتجاج ستا بنیادی حق تھے. تخپل آواز پورتکول شے چے کم ستا خپل مقصدی کم دی سوچی داغے پر حوالہ تخپل آواز پورتکے. تکلیف التا پیدا شی چے کل رویے غیر جمہوری شی. تکلیف التا کے پیدا شی چے کل رویے غیر سیاسی شی. دے وقت کے بدقسمتیں نا چے کم خلق احتجاج کئی رویے جمہوری اور سیاسی نہ دی. رویے غیر سیاسی دی اور غیر جمہوری دی. غختنے چکم داغی دی پاگے کے بعض غختنے جمہوری او آئینی نہ دی اور دا آگے غختنوں دا پارے چکم طریقہ آگے اختیار کرے دا آگا طریقہ مناسب نرا چکم روایات لگیا دی جوڑی گی آگا روایات مناسب نری آگا نن زمان پا فیدہ تمامی گی اور نن سبا زمان پا فیدہ تمامی گی نن لزرہ پنزل لزرہ کسان رالے لوگی دی اوئی چی و منتخب وزیر اعظم دی استفا ور کی سبب شل زر کسان راشی غیبه د یوبل وزیر اعظم نه استعفا غواړي بیا به 500 زر راشی غیبه د دریم وزیر اعظم نه استعفا غواړي بیا به یو لک خلک سوکرا ولی غیبه د سلورم وزیر اعظم نه استعفا غواړي نو دا روایت مناسب نری مور احتجاج کول د خپل حق ته پر आवाज پورته کول دا هر چا بنیادی حق ته امید دا کو چې عمران خان صاحب او طاهر القادری صاحب په خپل رویو باندې غور وکړي او چې کوم جایز غوښتنې دي د حکومت دا ذمہواري جوړیږي چې اوله اومني تسلیم کی او ناجایزه غیر جمهوری او غیر آئینی مطالبې چې کوم دي پکا دي چې عمران خان صاحب او طاهر القادری صاحب دا غیر مندس پردار شي. خپل د انټرویو اخر کې څه پیغام زموږ کتونکو ته ورکول غواړي؟ زه خپلو کتونکو ته ستاسو کتونکو ته په دې موقع باندې به حیثیت د یو پښتون یو پیغام ورکول غواړم او هغه دا چې موږ نه غیر چاپیره نن په دې سیمه کې مشکلات ډېر دي. مشکلات دومره دي چې د بعضې خلکو ګیلې او خفګانونه اوس ورو په مایوسۍ کې لګیا دي بدلېږي. خو زه به کم از کم د یو پښتون په حیثیت خپلو وروڼو ته خپلو مشرانو ته خپلو میندو خویندو ته دا پیغام ورکوم چې مایوسي ټیک نه ده. پښتنو د دې نه د لوی لوی ازمایښونو مقابله کړې ده او کامیابی ہے منترا دے ازمائش نہ بم انشاءاللہ منگی اور رضی اوزو کا خیری کامیاب ہے سرا ضرورت تش منتر از وہ خبر ہو دے بحثیت دا قوم یو دا چے بحثیت دا قوم کم بیداری پکار دے چے منگ کے آغا بیداری بھی اور بحثیت دا قوم چے کم اتفاق پا منگ کے پکار دے چے منگ کے آغا اتفاق بھی کم منگ متفق یو اور منگ بیدار یو نو یو رض با ضرور دا سے راشی اور ضرب راشی چے دا ازمائشو نبا اللہ تعالیٰ ختم کی او چې دا ازمایښونه زمون ختم شي او خدای مونږ د دې دهشتګردې او د دې انتها پسندین او د دې معاملاتو نه خدای مونږ خلاص کړي نو زما په خیال د پښتنو ډېر روښانه مستقبل دی. لخیر او تیسه ستاسو د قیمتي وخت نه د وخت راوستو زمونږ د پروګرام له وخت ورکولو ډېر ډېر مننه. ډېر مننه ستاسو. گرانو کتون کو سنگ چې تاسو زمونږ نه پروگرام کې د امیر حیدر خان هوتی صاحب خبرې دا غیر ذاتی جن په حوالہ د سیاسي جن په حوالہ د ملکی حالات په حوالہ دای خبرې